محترم عزیزان و مسلمانان و رونو دلنی بیان موضوع دا علم فضائل دی سلورم جمع دی اولا دا یو جید و عظیم بزرگ عالم دین مولانا قاسم نانو توی رحمه اللہ دا وفات تاریخ دی دی وجنا دا دی خود بی موضوع علم مقرر شولا دین علاوه جماد اولولا که پاتم تاریخ باندی غزوه موتا شویده چه لوی لوی جلیل القدر عالمان صحابه کرام پکی شهیدان شویو پش پانسم جماد اولا باندی حضرت زین العابدین رحمه الله وفات شویو چه ده خاندان نبوت چراغو او دا عابدانو زاهدانو سردارو پیو کم دیرشم جمعه دولا باندی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ وفات شو چه دا اللہ رب زلجلال تو روا او دا لقب ورلد اللہ جل جلاله رسول مبارک ورکڑیو بہر حال دیو جید عالم دین حضرت قاسم الخیرات مولانا نانو توی رحم اولاد وفات دو جنا دا خطبه دا علم پا عنوان باندی معنون کریش ولا علم نمراد دا دین علم دے نچی دنیا وی علم بلکی آغیت خفنون ویلیشی افسوس چی مسلمانان علم نکوی دوی ناولی دایجستے دفحاشے و غریانے نڈکی لیٹریچری گوری لیکن افسوس چی ضروری دا دین علم نزدکوی حالان کی دا دین علم پا ہر ناری ناو زنان باندی فرز دے سوداگر باندی دا فرز دی چی دا سوداگری متعلق مسائل زدکی پا زنان باندی دا فرز دی چه دا کور روز مر رجوان دون متعلق مسائل زدکی حلال حرام و پیجنی زمیدار باندی فرز دی چه دا زمیدار متعلق مسائل زدکی دا علم دین زدک و لو بشمار فضائل و فواید دی چه قرآن و حدیث کی موجود دی دا طولو ناول دا قرآن پاکن دا علم فضیلت ملاحظ کڑی اللہ رب ذوالجلال فرمائی آیا آغا کس چی دش پی او رزی پا اوقاتو کی دا اللہ رب ذوالجلال عبادت کون کے دے دا آخرت نیریگی او دا اللہ رب ذوالجلال دا رحمت امید کوی تور تو آیا چی آیا آغا کسان چی علم لری برابر دی دا آغا کسانو سر چی علم نلری خبر دادا چی نصیحت صرف خیاران اخلی یعنی دا عقل سلیم والا نصیحت قبلوی دا ایمان دارو بی ایمان و حالات بیان کرشول ایمان والا آغا کسان دی چی دا اللہ رب ذوالجلال دوڑان دی سجدہ کوی دا آخرت نیر کوی او دا اللہ رب ذوالجلال دا رحمت امید کوی بیائے و فرمائیل بے علم والا او علم والا برابر ندی یعنی سوک چی عالمان دی نواغی سر جاہلان برابر ندی لکا رحمان بابا فرمائی عالمان و جاہلان برابر ندی پا حدیث و پا قرآن برابر ندی یعنی اہل علم پا جاہلانو باندی دا علم پا وجہ باندی فضیلت لری مظاہر حق کی دی چی علم سشے دے آغا عظیم صفت دے چی انسان تا صرف شرافت و عظمت نورکوی بلکہ عزت و عظمت ہم ورکوی دا اخلاق او عادات و خکلا پا کی پیدا کوی دا انسانیت دا اوچت و مرتبون خبری بلکہ دا طول و نلوی خبر دا چی دا اللہ رب ذوالجلال عرفانو پی جنگلو پا دی سر حاصلی گی
ذهن تا سعی عقیده او تصور ورکوی زړه او دماغ د الله رمز الجلال په عبادت باندې اماده کوي. اسلام چې د خلقو د نفر رسانې د پاره د ټولو نوی مینار نور دی، هغه د صفت د انسانیت د پاره ضروری ګڼي او د دې حصول د دینی او د دنیاوي فوایدو د حصول ذریعه قرار کوي. دا خبره په ذهن کې کینول پکار دی چې اسلام هغې علم ته د قدر په نظر باندې ګوري چې د اسلامي قوانینو سره د مزاحمت نه بغیر د انساني عروج ضامن وي. اسلام هیڅ یو علم نه منع کوي، لیکن د داسې علم نه د بیزاری اعلان هم کوي کوم چې د انسان د فایدې په ځای باندې د نقصان سبب ګرځي. د دین په شریعت کې ضروري او بنیادي حیثیت لري. دینی علم په هر مسلمانو نارینه او زنان باندې فرض دی. طلب العلم فریضة علی کل مسلم و مسلمة. د علم طلب کول په هر مسلمان نارینه او زنان باندې فرض دی. ښکاره خبره ده چې اسلام د انسانیت دپاره د کوم عبودیت تقاضا کوي هغه هم په علم دین باندې موقوف دی. د علم دین په وجه باندې انسانیت پیدا کیږي او بنده د خپل نفس معرفتو کې چې د دې په وجه باندې د حق تعالی عرفان هم حاصلیږي، بلکې دا چې عقیده د عمل د ټولو لارو سر دی. دینه بنده سم روان شي نو بنده د الله رز الجلال فرمان بردار او د رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم اطاعت گزار او د شریعت پابند وي. د علم دین هغه حصہ چې په مقاصدو کې شامل ده، د هغې نه عقاید اعمال او اخلاق جوړیږي. هم دا هغه علم دی چې ضروری دی او هم د دې په زده کړې سره د بندګۍ صحیح لاره معلومیږي. دې ټولو ته علم او معاملت هم وایي. هم دا شان یو بل علم علم مکاشفه هم دی. دا په اصل کې یو نور دی چې په علم ظاهر باندې د علم کولو سره په زړه کې پیدا کیږي چې د هغې په وجه باندې بنده باندې د هر یو څیز حقیقت واضحه کیږي او د حق تعالی د ذات و صفات و معرفت ورسره حاصلیږي. دې علم مکاشفې ته علم حقیقت او علم وراثت هم وایي، لکه چې د حضور مبارک ارشاد مبارک دی مفهوم یې داسې دی چې کوم کس په علم باندې عمل کوي الله رمز الجلال ورله داسې علم ورکوي چې د تا نه وي معلوم او نه یې لوستلی وي. بهر حال علم ظاهر او باطن دا لازم او ملزوم دی او په دواړو کې داسې نسبت دی لکه بدن او روح. حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله مبارک فرمایي هغه چاته چې الله جل جلاله د خیر اراده وکي نو د دین علم ورته ورکي او زه د دې تقسیمونکی یما او الله جل جلاله ورکونکی دی. بخاری شریف او مسلم شریف کې دی د دې حدیث مبارک نه د علم او عالم شان معلومیږي او چې الله رب الجلال کوم کس د خیر په لاره روان وي نو هغه ته د علم دولت ورکوي. او ښکاره خبره ده چې دا د الله رب الجلال لوی نعمت دی چې هغه یو کس ته د دین پوهه یعنی د احکام شریعت او طریقت پوهه ورکي چې د هدایت او راسته د ټولو نه لویه لاره ده. د حدیث مبارک د دویم جز مطلب دا دی چې د علم اصل او مبدا خو
دا اللہ جل جلالہ ذات دے لیکن زما کار صرف دا دے چی دا خلق تو رسو ما او حدیث مبارک بیان کما او سڑان دے دا اللہ رب زلجلال مرزی دا چی حق چاہتا اخواڑی نو پا دی باندی دا عمل کولو توفیق ورکی او مالک مختار ہم اللہ رب زلجلال دے تمام پیغمبران دا حق مختاج دی علم دی لستل دا صدق جاری دا دا حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت دے چی رسول اللہ مبارک فرمائل کلچ انسان وفات شی نو دا اغا عملو نبند شی دری عملو نداسی دی چی اغا نبندی گی یو صدق جاری دا دویم داسی عمل چی فیدت خست لے کی گی او دریم نیک عمل اولادا چی دد پارا دعا کوی داسی عمل چی دا غی تعلق دا جون سروی اغا دا جون دا ختمی دو سر ختم شی لکا منظرو جا زکاة و حج و غیرہ دا داشی عملون دی پجون کی دا ادا کی گی اگر چی سواب یہ ہما غشان باقی وی او پا مرگ سر جزا ملاوی گی لیکن دا دی سلسلہ دا مرگ نفس جاری نوی یعنی کم پوری چی جون دو نو دا عملون جاریو او ثواب یہ ہم جاری لیکن کلچ وفات شو نو سنگ چی عمل بانشو نو ثواب ہم بانشو او بازی عملو نداسی دی چی دا مرگ نپسو عمل خو جاری نوی لیکن ثواب یہ جاری وی چی حق دادر عملو ندی چی دا مرگ نپسو ہم بند دا دین فائد اخلی او ثواب ورطور رسیگی اول چی صدق جاری دا یعنی یو کس دا اللہ رب زلجلال پلا رکز مک وقف کری یا کوہے و باسی یا تالاب جوڑ کی او دا غینا مخلوق خدا فید واخلی یا ہم دا شان جماعت مدرسہ ہسپتال یا دینی کتابون دا زان نپس پریگ دی چی کم پوری دیسی زرون فیدہ خست لے کی گی نو دا تبا ثواب ملاوی گی بل سیز علم نافع دے یعنی یو عالم وفات شو چی پخپل جون کی بخلقو تے علم خودلو یا علم عملی خدمات کتاب لکلو پا شکل کی انجام کری دی چی ہمیشہ دا خلقو دا فیدی دا پار باقیو یا یو داس شاگرت نپاتی شو چی دا علم وارثو او هاغن خلقو تا فید رسی دلا نو داسی زنا دا جوال دا سرمائی ختم دو نپس هم لوی دولت دے دریم سی زولادی صالح دے خکار خبر دا چی انسان دا پار دا دیر لوی دا خوش قسمتی خبر دا چی اولاد یعنی عملوی دی وجن چی اولاد صالح صرف پا دنیا کی نبل کی پا آخرت کی ہم دا مور و پلار دا پار لوی دولت دے ہم دا شر نیک عمل اولاد دا مور و پلار قبر تا حاضری کوی فاتح خوانی ورت کوی دعا دا مغفرت ورت کوی قرآن پاک لولی او مور پلار تا بخی ہم دا شان صدق خیرات کوی او مور پلار تا دا غی سواب بخی کار خبر دا چی دا هر سا دا مور پلار دا پار دا سعادت ذریعہ دا هم دنیا کی او هم آخرت کی مسلمانا نخپل اولاد تا علم خواهی دی دا پار چستاسو دا مرگ نپستاسو دا پار دا نجات ذریعہ و گرزی او کدا سی نوی او صرف داکٹر انجینئر شی دا دنیا دا جمع کولو پچل باندی پوہی گی لیکن دا اللہ جل جلالو ہونا غافل وی نو بیا خود اخپل زان دا پارا ہمو بال لے او دا مورو پلار دا پارا ہمو فقیح ابو اللہ فی سمرقند رحم اللہ فرمائی چی دے روایت کوی دا کثیر ابن قیسنا چی دے دا حضرت ابو دردار رضی اللہ تعالی عنہ پا خدمت کی حاضر شو دا دمشق جامع مسجد تا پا دیکی یو کس راغے
وي ويلي اي ابو دردا رضي الله تعالى عنه زد حديث مبارك دنا قل كولو دا پارستاسو خزمت كي مديني منوري تحاضر شوي وما چه تاسو دا حديث مبارك دا حضور عليه السلام بلا واسطة نقل كوي حضرت ابو دردا رضي الله تعالى عنه ورتو فرماه صرف دا مقصد ديسو نور مقصد خور سر نشتا دي اغا كسو يل نبس بل مقصد نشتا دي ز صرف هم دي لراغل يما حضرت ابو درد رضي الله تعالى عنه فرمائل ما دا رسول الله مبارك ناوري دلي دي فرمائل دي چكم كاز دا علم پتلب كي پيا ولا ربان دي زي الله رب ذو الجلال دا جنت پلا رقيا ولا ردت آسانوي او فرشتي طالب العلم تد خوشالي نخبلي وزر خوري او دا علم دا پار دا اسمان ازمكي كل مخلوق استغفار كوي او كبان ورل دوبو پاويخ كي استغفار كوي او دا عالم فزيلت پا عابد باند داسي دي لك دا سور لسمي دا سپوغمي فزيلت پا باقي تمام وسطور باندي او عالم دا البيا وارسان دي او انبياء دينار و درهم ندي پريخو دي دا دوئي ميراس علم دي پس چاچ حاصل کديرا لوي حصي حاصل اکللا دا علم حاصل لولو بركتونا حضرت انس بن مالك رضي الله تعالى عنه حضور مبارك ارشاد نقل كوي چدا چا دا خو خوي چدا سي خلق وينما چها غا الله رب ذو الجلال دا جهنم نا ازاد كلي دي نوها خوي دي دا علم والا هويني فها غزات قسما چدا محمد صلى الله عليه وآله وسلم روح مبارك ده غب قبزك ده چكم طالب العلم ده يو عالم ده دروازي چكر لگوي نو الله جل جلاله ده هر قدم پا بدلك او ده هر حرف پا بدلك ده يو كال ده عبادت سواب لكي ده هر قدم پا عوزك پا جنت کی دل يو خار جونوي چی دی با پزمک روانوی نزمکا دد دا پارست غفار کوی دد سبا بیگا دا مغفرت پا حالت کیوی فرشتی ددی گواهی کوی چی او داوائی چی دا آغا خلق دی جلال رب ذو الجلال دور نازاد کلی دی سالم بن ابی الجعد رحمه اللہ فرمائی زخبل آقا پا دریس و درحم باندی واخست لما او آزاد اکڑما ما سوچ کولو چی اس مشغل شورو کما پس اخرک ما علم تا پا تمامو مشاغل باندی ترجیع ورکڑلا اس لگو وقت شوی دے چی خلیفہ وقت زما زیارت لرا غلیو او ما غد ملاقات اجازت ورنک صالح المري فرماي چه زد امير المؤمنين خوال لالما اغزا پا مسند باند کی نولما ما ويل حسن رضي الله تعالى عنه رشتيا ويل دي امير المؤمنين فرماي حسن رضي الله تعالى عنه سويل دي ما ويل حسن رضي الله تعالى عنه فرماي لدي چه علم دا انسان فشرافت کی اضافة كوي او يو غلام دا ازاد خلق مرتبه ترسوي كچرت دا علم نوي نصالح مرئيس وقت ندي چه دا امير المؤمنين پا مسند باندي كيني حضرت انس بن مالك رضي الله تعالى عنه فرماي علم حاصل کی اگر چی چین تا دتلو سروی زکا چی علم حاصل لول پا هر مسلمان باندی فرز دی حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد نقل کوی
چې په دین کې د پوها حاصلولو نه زیات عبادت بل نشته دی. او یو فقیه شیطان ته د زرو عبادت گزارو نه ګران دی. د هر سیز یو ستن وي او د دین ستن دا فقه ده. یو روایت کې دی چې اهل بصره په خپل منځ کې مذاکره کوله. بعض وویل چې علم افضل دی او بعض وویل مال افضل دی. اخره کې یو کس حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنه ته ولیږلو او فیصله یې ترنه وغوښتله. دوی رضی الله تعالی عنه فرمایل علم افضل دی. قاصد وویل که هغوی دلیل وغوښتلو نو څه به وایم؟ نو دوی رضی الله تعالی عنه ورته فرمایل ورته ووایه چې علم د پیغمبرانو میراث دی او مال د فرعون میراث دی. بله دا چې علم به دستا حفاظت کوي او د مال به ته حفاظت کوي. بله دا چې علم الله جل جلاله خپلو خوښو بندګانو له ورکوي او مال هر چا له ورکوي. لکه چې قرآن پاک کې د الله رب الجلال ارشاد دی چې ترجمه یې دادا که دا خبره نه وي چې تمام خلق به یو ډله شي نو کوم کسان چې د الله رب الجلال نه انکار کوي مونږ به هغوی له د کورونو چتونه د سپینو زرو کړي وو او پوڼی هم چې په هغې به ختلو. او څلورمه دا چې علم په خرچ کولو سره نه کمیږي او مال کمیږي. پنځمه دا چې مالدار مړ شي نو تذکره یې هم ختمه شي او عالم چې وفات شي نو تذکره یې باقی وي. شپږمه دا چې مال والا مړ شي او عالم ژوندی وي. اوومه دا چې صاحب مال نه به د یو یو درهم تپوس کیږي او صاحب علم ته به جنت کې په یو یو حدیث باندې جنت کې یو یو درجه ملاویږي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي یو سړی د کور نه وځي نو د هغه په سیمه باندې د تهامه غر برابر ګناهونه وي. بیا چې کله دی د علم څه خبره اوري او د الله جل جلاله یره محسوسوي د ګناه نه توبه کوي نو کور ته په داسې حال کې واپس شي چې یو ګناه یې هم باقی نه وي. نو د عالمانو د مجلس نه ځان لکېږمو ځکه چې په تمام ځمکه باندې د عالم د مجلس نه زیات شرافت ولا ځمکه تکړه بل نشته دی. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه یو ځل بازار ته تشریف یوړو او خلقو ته یې وویل تاسو دلته په کاروبار کې مشغول یی او جومات کې د رسول الله مبارک میراث تقسیمیږي. خلقو بازار پریښودو د جومات په طرف باندې منډه کړله واپس راغلل او ابو هریره رضی الله تعالی عنه ته یې وویل هلته خو هیڅ میراث وغیره نه و. دوی رضی الله تعالی عنه ورته فرمایل اخر سخو بو. دوی وویل څه کسان وو چې د الله ذکر او د قرآن پاک تلاوت کې مشغول و؟ وی فرمایل د حضور علیه السلام میراث خو هم دغه دی. د یو کس قول دی چې که چرته تا صرف د خپل اولاد د پاره مال پریښودی وي نو پوه شه چې دوی تا د سستیو گمراهی په قید کې گیر کړل. لیکن کتا دوی ته خالی په نیک لاره باندې تلل ښودلي وي نو ګویا تا دوی د تمامو قیدونو نه آزاد کړي دي. یو حدیث مبارک کې دی نوم العالم افضل من عبادت الجاهل. د عالم خوب د جاهل د عبادت نه بهتر دی. حضرت علی رضی الله تعالی عنه فرمایي چا چې ماته یو حرف ښودلو زه هغه خپل غلام کړم. زموږ مشرانو به د علم د پاره مشقتونه او محنتونه کول. د دې اندازه د دې خبرې نه ولګوئ. عبدالرحمن بن قاسم رحمه الله فرمایي
چې ما شلو کالو پورې د امام مالک خدمت وکړ، اتلس کاله مې په آداب و تعلیم کې خرج کړ، او صرف دو کاله د علم په تحصیل کې. د بی علم عالم مثال د ټپوس دی چې په هوا کې خوډیر اوچتلوځي، لیکن په ځمکه باندې مرداری خوري. د ځوانانو اخلاق خرابیږي، لیکن اخبارونو او میگزینونو کې غلط لیکل کوونکي خپل لیکل د دنیا د حصول د پاره هم هغه شان کوي. یاد ساتئ، جهنم لا خشاک جوړونکي د خپلې دنیا د خاطر خپل او د بل آخرت دواړه خرابوي. د یو خيار قول دی چې د مختلف قسمه کتابونو کتلو سره بې شکه معلومات خو زیاتیږي، لیکن ذوق خرابیږي، خیالات خرابیږي، حق خبره باندې زړه نه لګي، د عمل طاقت ختمیږي. دوم داسې بې ځایه واقفیت بارکی ویلې شوي دي چې العلم حجاب اکبر. د بې دین خلقو کتابونه کتل خطرناک او نقصان دی دي. یو عالم د بې روزګاری د وجې نه پریشانو، یو خوا بل خوا به یې چکرونه لګوئ. یو ځل یو خار ته لاړلو، د هغې ټولې دروازې بندې وې، او هلته یو مشر ولاړو. هغه نه یې تپوس وکړو چې دا دروازې ولې بندې دي. هغه جواب وکړو چې د بادشاه باز الوتی دی، دې وجې نه دروازې بندې دي چې بهر ته ونه ځي. عالم ورته ویل، باز خو د الوتلو سیز دی، د دروازو بندولو څه فایده؟ بیا یې وویل، افسوس چې داسې کس یې بادشاه جوړ کړی دی چې دومره عقل هم پکې نشته دی، چې د یو الوتونکي سیز د نیولو دپاره یې دروازې بندې کړې دي. اخر کار عالم ویل، سبحان الله، دا شان خدا ولدی دی چې یو کس ته یې بادشاهي ورکړله او بې وقوفي هما، او مونږ باوجود د علم و هنر ځای په ځای باندې ګرځو. دې مشر کس ورته وویل چې دا تا ته منظوره ده چې ستا علم دې بادشاه ته ورکړی شي او د هغه بادشاهي تا ته درکړی شي. عالم وویل، بالکل ما ته منظوره نه ده، هغه له خپل بادشاهي ټیک ده او ما له خپل علم ټیک دی. دې هوښیار کس وویل، علم او دنیا ډیر کم جمع کیږي. د جناب نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم ارشاد مبارک دی چې علم د الله جل جلاله نور دی او دا گناهګار ته نه ملاویږي. اول زمانه کې به خلقو د علم د پاره خپل بچو وقف کول، او په خپل به یې هم د الله رب ذوالجلال په لاره کې د دعوت او تبلیغ کار کولو. د دې اندازه د دې واقعې نه ولګوئ. حضرت ربیعه الرائی هغه مشهور عالم دی چې د ده په شاګردانو کې د حضرت امام مالک رحمه الله او حضرت حسن بصری رحمه الله په شان لوی او باکمال خلق موجود دی. د دوی والد محترم فوج کې ملازم و، یعنی مجاهد فی سبیل الله و. پوره اوویشت کاله پس چې کله واپس راغی نو جومات ته لاړو. هلته یو خوبصورت ځوان دی، درس قرآن کوي. درس یې واورېدلو نو زړه کې تمنا پیدا شوله چې کاش زما هم یو زوی وی چې داسې د قرآن په خدمت یې کولې. کور ته راغلو او بیبی ته یې وویل، دیرش زره اشرفۍ ما درکړي وي، څه شولې؟ دی ورته وویل، ما بالکل محفوظ خودی دی. دیک حضرت ربیعه لرای کور ته تشریف راوړلو نو بیبی ورته فرمایل، تا دی آغا دیر زرا اشرفی راغلی چې ما د دې زوی په تعلیم باندې خرج کړی دی. پلار حیران شو چې په جماعت کې درس کوونکی ځوان هم د ده زوی و، او زما بیبی هغه دیر زره روپۍ د ده په تعلیم باندې خرج کړي دي. خپلې بیبی ته یې مبارکباد ویلو.
اندازو کئی چی پلارو ویشکل پا جہاد کی مصروفو او کور تران نغلو بی بی ازوی تا تعلیم خودلو بیا چی کل پلار را غی نو کور تا دراتلو نمخ کی جماعت تلانو جماعت سر مسلمانا دا محبت انداز دا دینو کئی افسوس دنن مسلمانا داوائی چک اولاد باندی دینی مدرسه کی سبق وایما نو لگی با پی تیری گی حالان کی دا پا تجربه باندی معلوم شوی دا چه دا سکولو کالج نواتلی طالب علمان ڈگری پا لاز دا دفترون چکر لگوی او در پا در باندی گرزی سفارشو نبوری بیا هم روزگار نمیلاوی گی دا دی مقابل کی یو قرآن پاک لستن کے کپ زنگل کی هم کینی نو حل تب حم ورتا روزی ملاوی گی منگ دا خبران نمن عکو چی بچی سکولنو او کالجنو تا ملی گئی بے شکا ہوئے لی گئی لیکن دا دین چکم ضروری تربیت دے اغورت ضرور ور وخائی بیا با انشاءاللہ ستاسو دا پار دنیا و آخرت کی دا کامیابی او نجات ذریعوی مختصر حالات قاسم الخیرات والعلم حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمہ اللہ حضرت نانوتوی رحمہ اللہ دا حضرت سید الطائف حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمہ اللہ نبیعت شدو تا اتل نسو او پنزوستم پا جنگ آزادے کی دتہان بہونو شاملی پا محازون باندی انگریزانو سر جنگی دلو تا اتل نسو او پنزوستم پا جنگ آزادے کی چکلا دا حکومت دا طرف نگرفتاری شوروش ولا نو دویر ایم اولاہم دری ورزی پٹو بیا د خلقو د اصرار باوجود انکاری وکو او وی فرمایل د دری ورزو نه زیات پټې دل د سنتو خلاف دی ځکه چې حضور مبارک هم په غار سور کې دری ورځې پاتې شوی و کرامت د سفر حج په دوران کې څوک حافظ قرآن نو د رمضان میاشوا روزانه به یو پار حفظ کولا او ماس خوتن به تراو کی تلاوت کولا پا مز مز به یادولو چا تا پتهم نوا قرآن پاک حفظ کو دا دوی رہی مولا کرامتو حضرت حاجی صاحب فرمائی چو کم کس دا دی فقیر حاجی صاحب سر محبت کوی پا کار دا چی اغا مولوی قاسم و مولوی رشید احمد چی دا ظاہری و باطنی کمالات و جامع شخصیات دی زمان زیات و گڑی دا کسان دی دوی اگر چی معاملہ بالعکس دا دوی زما پزے او زد دوی پزے یما او دا دوی صحبت غنیمت و گڑی زکا چی دا دوی پشانی خلق پا زمانہ کی نایاب دی دا دا دوی دا پیر و مرشد احترامو چی دا خپل مورد یا دمر احترام کولو نرمی سرا نصیحتا دا مولانا قاسم واقعا چی او خان سیب دا مولانا سیب دوستو لیکن لباس خلاف شریعتو او هر جمعہ براتو غسل بے کولو جامی بے اچولی او جمع بیا دا کولا او دا انداز نمعلومی دو چی پوخ دے پوے نابا پوہا نشیوے نابو نمانی مولانا قاسم رہی مولا یو جمع غتو فرمائل صاحبا ننزان سرد و جوڑی روڑا مونگ با ہمستا پشان جوڑا واچو آغا کس دیر زیاد متاثر شو ہوئی ویل خودے دی نکڑی چی تانسو زما خبیس پشان شی تانسو مال یو جوڑ را کئی زب آغا شانی جوڑ واچو ما او ہمیشہ دا پارے دا غی لباس نتو بہوی استلا اللہ رب الجلال پا نرمائی کی دا جذب خاصی خودی دا اہل اللہ تا دنیا پا عزت ملاوی گی تا حضرت مولانا قاسم رحمہ اللہ فرمان دے چھ دنیا مونگا تا ہم ملاوی گی او دنیا والو تا ہم لیکن فرق صرف دمر دے چھ مونگا تا دنیا پا عزت ملاوی گی
او اغوی تا پا زلت سرا لیکن زما مقصد د خپل عزت حفاظت دے د نور خلق تحقیر ندے زکا چې د خلق بی عزت خکار ندے حضرت مولانا قاسم رحم الله تا د یو غریب مدرسې طالب العلم دعوت ورکړو دوی رحم الله تعالی فرمایل دعوت قبل ولدی خوش شرط پکې دا دی چې پخپل سم پخوا په کورونو کې چې ستاسو کومه روټۍ مقرره ده او هغه به در سره زه هم خورما هغه دا منظوره کړله دا دی د مسکینت او عاجزۍ شان چې خپل ځان یې ختم کړی و د زوی اصلاح حضرت مولانا قاسم رحمه الله سره د کپړو د پاره ستیلۍ یا بکس وغیره نه و یو ځل ورله چا یو سوټو پیرا ولیږلی دوی رحمه الله هغه په خپلو خلقو کې تقسیم شروع کړ یو زوی یې د والد صاحبې په ذریعه باندې یو ټوپۍ وغوستله په خپل یې ونه ویل دوی رحمه الله ورته فرمایل خطبه هم داسې ټوپۍ په سر کوي داسې د دماغ خراب شوي دي دې تکلفاتو کې ځان ګیروي ګوره چې څنګه ټوپۍ درته په سر کوما او بیا یې د هغه د کپړو تیلۍ وکتله نو هغې باندې ګلکاري شوې وه په غوسه شو چې اوهو په داسې تیلۍ کې ستا کپړې پرتې دي او بیا داسې قد قد پرتې دي هنې سمې کړې دي دي قد قد کړې دي دي پرتې دي هم دې سره انګر ته ټولې جامې وویشتې دا د متبعینو حال دی نو د امامانو او صحابه کرامو بلا څنګه حالو